کله کله تاسو اور پاکستانی رسنوی کې وایي چې د افغانستان ټیم او پاکستان روزل شوی یا پاکستان کې کرکټ زکړې تاسو دغه فکر اوس لري چې پاکستان کوم رول شته د افغانستان کرکټ کې هیڅ رول نشته د پاکستان د افغانستان په کرکټ کې هغه شل کاله مخکې 15 کاله مخکې کچيري د موږ مهاجر ورونه تللی یا یو ټیبل بال کرکټ کړی یا هارد بال کړی هغه دوران تیر شو دا یو نوی جنریشن دی نوی ځوانانو د موږ په پاکستان کې هیڅ نوی کرکټ نه دی کړی موږ هیڅ نوی احسان نه منو کدی سې شو موږ په هندوستان کې هم ډېر کرکټ کړی ده نو اوس په هندوستانانو وچ تاسو کرکټ دلته زده کړی ده موږ همیشه په دوبۍ کې ډېر یو هلته کوربه هېواد په صفت باندې هلته ټیمونه کوربتوب ته هلته رابولو نو امارات متحده به وایي چې تاسو کرکټ موږ نه ویوړ دا هڅې دوی په اصل کې د افغانستان دغه پرمختګ نشي برداشت کولی په اصل کې د افغانستان دغه د کرکټ موجوده حالات یا موجوده چې کرکټ په کوم سټیج کې دا نشي برداشت کولی لنډ منډه کې دې خبرې ته چې دا کرکټ یې موږ نه زده کړی دا موږ زده کړی ده تبن کرکټ خو څوک چاته نه زده کوي نه که په هغه وخت کې موږ لوبغاړو ته معاشات ورکړي رسمي قراردادونه یې ورکړي له ځانونو سره ساتلي موږ به وایي صحیح ده په خپلو پیسو دې موږ افغانانو ته کرکټ کوو خپله خواري یې کوله بیا به د شغل لپاره کرکټ کاوه ته بند په ټوله دنیا کې کوي چې کزه سبا چې انګلستان ته زمان ته هم زه کرکټ کوم نو انګلستان به وایي چې تا کرکټ دې ما په وطن کې زده کړم ما په خپل پیسو ته کرکټ کړی ل خپل جیب مې کړی د شوق مې علاقه مې و ته پاکستان کرکټ بورډ سره اړیکې څنګه دي چیرمن صاحب هی تر ډیره بریده دا خو سره دې منګاړې کې هی دي هغه هم د افغانستان کرکټ ته په خستر ګوري سپورټ کوي هم په هغه ای سی سی د آسیایي شورا په یو ناسته کې دوی مونږ یعنی د موږ نه حمایت ملان کې پای سی سی کې هم سره ډیر خدي تر اوسه پورې هم دسي اختلافات یا د تعلقات هم نه دي خراب ډیر عالی دي ډیر خدي پاکستان د افغانستان هم ځای هواد دی هند کرکټ یو تکړه قوت او ځواک دی تاسو د افغانستان د کرکټ بورډ رئیس په توګه د دغه ملکونو چې کوم حال اړیکې دي او بیا د هغوی نه د روزونکو اخیستل کړه پاکستان نه روزونکو ذکر هند دغه توازن څنګه ساتي تاسو په دې عقله داسې شرط نشته داسې شرایط نشته موږ خپل جیب ته یعنی خپل اکاونټ ته په کتو سره چې موږ څومره پیسې ورکوي شو څرنګه کوچ سره کوم روزونکو ګمارلی شو یا باید کوم هیواد به موږ باندې دا شرط واجب نه ده چې باید دې هیواد نه هر هیواد نه موږ روزونکو درلودلی شو هر هیواد نه موږ ټرینر او فیزیوتراپیست درلودلی شو هر هیواد نه موږ د بالینګ کوچ درلودلی شو اوس جنو تر تر موږ ته ښکار شوی دی ښه ثابت شوی دی څو سیریزونه موږ دغه په روزونکو په صفت باندې وګټل دا په نړیوال جام کې رزلټ نتیجه دغه شته د بیټینګ کوچ مو هندستانه دی ماشاءالله ډیر ښه دی د افغانستان اوسنی واکمن د دوی کرکټ سره علاقه د کرکټ ملاتړ یا کرکټ په چارو کې د دوی علاقه مندي داس مره تاسو وینئ سوشل میډیا موږ تاسو ټول څارو عابد صاحب د رئیس الوزرا صاحب دی ماوینونو نه رئیس الوزرا صاحب دفتر نه نیولې تر سوهل شاین صاحب پورې تر انس حقانی صاحب پورې ټول ټویټونه کوي تر زبیح الله مجاهد صاحب پورې تیر ځلې چې مبارکي ویلې او خوشحاله وو ټول ولس خوشحاله وي دوی هم له کرکټ نه حمایت کوي کرکټ سپورټي دغه اداره سپورټ کوي د مشتر شاه ولاړ دي ضرورت په اساس باندې چې مشتر څه ضرورت شي ودي څوم په کار شي دي مشتر هم رسته کړې ده هغه خراب ورځو کې په لومړی ورځو کې چې بانکي اسانتیا هم نه وي اسانتیا هم نه وي په 2021 کال کې هلته موږ سره مرسته کړې بودیجه را کړې ده نو تر اوسه پورې موږ تر شاه ولاړ دي